أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اے ایماندارو کونو شیطاسو قوامین کلک بالقسط پا انصاف شہداء گواہی کون کی شین اللہ دا اللہ دا رضا دا پارا یا ایها الذین آمنوا اے ایماندارو کونو شیطاسو قوامینا کوشش کون کی بالقسط پقائم ولد انصاف کی شہداء شی گواہی کون کی للہ دا اللہ دا رضا دا پارا ولو اگر کوئی دا گواہی علی انفسکم نقصان پا نفسن استاسو بانے ولو اگر کوئی دا گواہی علی انفسکم نقصان پتا سبانے اویل والدین یا نقصان وی پمورو پلار ستا سبانے والاقربین یا پرشتداران ستا سبانے این یکن کچرتوی اغا کس چی دا چا خلاف تا گواہی کری دا غنیاً مالدارا او فقیراً یا غریبا نو تو گواہی کوا او د مالداری یا د غریبی پروا مکوا ولی زکا فاللہ پس اللہ پاک اولا دیر مہربان دے بہما پدی دوانو بانے کہ غریب دیو کا مالدار دے اللہ پہ مہربان دے فلا تتبعوا الهوى پس تابیداری مکوی تاسو د خواہشو ان تعدلو چواوڑی د حقنا د عدول نشو یا فلا تتبعوا الهوى پس تابیداری مکوی د خواہشو ان تعدلو د وجه د بد ګڼلونا چې انصاف وکي تاسو د خلکو په منځ کې فلا تتبعوا الهوى پس تابیداری مکوی تاسو د خواہشو د وجه د بد ګڼلو ان د دې خبرینا تعدلو چې انصاف وکي تاسو د خلکو په منځ کې و ان تلو او کچرتا جب اړوي د حق د بیان نا او تورزو یا مخ ګرځوي د حق نا فإن الله پس یقینا الله پاک کان دے بما پاغ سبانی تعملون چې تاسو کوي خبيرا خبردارو یا ایها الذین آمنو اے ایماندارو دخلی آمنو ایمان راوڑی پزر سرا باللہ پا اللہ بانے ورسوله او پا رسول دا اللہ بانے والکتاب الذی او پا آغا کتاب بانے نزلہ چه نازل کرے دے اللہ پاک ارالے گلے دے اللہ پاک علی رسوله پا خپل رسول بانے والکتاب الذی او پاغ کتابونم ایمان راوڑی انزلا چی نازل کری دی اللہ پاک من قبل مخی دی قرآن نا ومن یکفر چاچی انکارو کو باللہ دا اللہ نا وملائکته او دا ملائکو دا اللہ نا وکتبه او دا کتابونو دا اللہ نا ورسوله او دا رسولانو دا اللہ نا والیوم الاخر او دا ورز رستنینا فقد ولا نو یقینا گمراہ شدا کس ظلالا بعیدنا و گمراہی لری سرد حقنا ان اللذین یقینا آکسان آمنو چی ایمان راوڑے ثم کفرو بی کفر اکڑو ثم آمنو بی ایمان راوڑو ثم کفرو بی کفر اکڑو ثم ازدادو بیا زیاد شول کفرن پا کفر کولو کی زیادت مطلب دا چې د کفر په حالت کې مړ شول لم یکن الله ندی الله پاک لیغفر چې بخنو کې لهم دیتا ولا لیهدیهم او ندی الله پاک چې روان کې دی سبیلا په سملار بشر المنافقین زیر ورک منافقانو تا بید دی خبری انا چی یقینا لهم ددید پار عذابا علیما عذاب دردناک دے اللذین دا اغا کسان دی یتخذونا چی نشی دی الکافرین کافر لرا اولیاء دوستان من دون المؤمنین سواد مومنانونا ایبتغونا آیا لٹی دا منافقان عندهم ددی کافر سرا العزت عزتا فإن العزة پس یقینا اختیار د عزت لله الله لردی جميعا غوند وقد نزل او یقینا نازل کړي دی الله پاک علیکم پتا سبحانه فل کتاب په خپل کتاب کې اندا حکم چې اذا سمعتم کله چې واوري تاسو آیات الله آیاتنا د الله یکفرو چې انکار کولی شي بیا داغي آیاتنا ويستهزئ او ټوکی کولی شي بها په دغه آیتونو پورې
نو چې داسې مجلس ته حاضر شي چالت د الله پاک پایتونو پورې خلق ټوکی کوي نو حکم داده فلا تقعدوا پس مکینی تاسو معهم د دغه کافر سرا حتا تردی یخوزو چې مشغول شي دی فی حدیث غیره فنور خبرو کې انکم یقینا تاسو با اذن په دغه وخت کې مثلهم د دې پشانتی ان الله یقینا الله پاک جامع المنافقین جمع کون کې د منافقانو دی والکافرین او د کافرو دی فی جهنم په جهنم کې جميعا په یوځه الذین دا هغه کسان دي یتربصون چې انتظار کوي دی بكم تاسو په باره کې فإن کان لکم کچرتوی تاسو د باره فتح سغلبا من الله د الله د طرفنا قالوا نوایدا منافقان علم نکم آیا نو مونږه معکم تاسو ملګری مو خو تاسو ملګری مولم پکې برخه راکې و ان کان للکافرین او کچرتوی د کافرو لپاره نصیب صبرخه قالوا نوایدا منافقان علم نستحوذ آیا نبوي غالب شوی مونږه علیکم پتا سبحانه ونمنعکم او آیا نئی بچکڑی منگا تاسو من المؤمنین دا مومنانو نا فاللہ پس اللہ پاک پا یحکمو فیصلو کی بینکم ساسو پمیس کی یوم القیامتی پورز دا قیامت ولن یجعل اللہ او ندور کری اللہ پاک للکافرین کافرو تا علی المؤمنین پا مومنانو بانی سبیلا سلار سبیلا سغلبا